السلام علیکم ډیر سټوډنټ نن مونږه د ایم ایس ورډ باره کې خبرې کوو چې ایم ایس ورډ کې به مونږه څنګه کار کوو ایم ایس ورډ به مونږه څنګه زده کوو ایم ایس ورډ کې مونږه بیسیک شوزونه تاسو ته ښیم چې دې کلاس کې مونږه سب په هوم کې چې کوم بیسیک انفارمیشن دی هغه به زه تاسو ته نن ښیم انشاءالله ایم ایس ورلد کورس چې دی انشاءالله تاسو ته د څلور پنځو ویډیوګانو کې تاسو ته د ختموم انشاءالله ډېر ډیټیل سره به د خبرې کوم انشاءالله ها رامی راځو مونږه دلته کې کلیپ بورډ ته راځو دا زموږ سره کلیپ بورډ دی کلیپ بورډ کې زموږ سره څه څه وي زموږ سره کلیپ بورډ کې کافي وي او ټیکسټ کافي کول وي او په بل ځای کې پیس کول وي یو زموږ سره کټ وي چې له یو ځای نه مونږ پیراګراف کټ کو او بل ځای کې لیکو او زموږ سره کلیپ بورډ کې وي کلیپ بورډ کې زموږ څنګه کار وکړو دا زه نه ټیکسټ ما سره دا زه د دې رینج اخلم دې رینج مونږ څنګه اخلو په موس باندې به لفټ کلیک کې او په بره به کومې غاړې ته ستاسو ټیکس اخلي هغه غاړې ته به راکاږې بره به بوځې او بیا دا زموږ سره کټ یو شي لکه دا ځینې دا کټ شینې او درې فقرې چې وي هغه کټ شي او زه دلته فیس کوم هغه دلته راشي زموږ سره فیس ډارې فیس شینې او یا زه کافي کوم دې باندې کافي کېږي یعنی او په ځای پاتې شي او ته به دلته کې ټیکس دا زما سره دوباره فیډ شو نن سره کلیپ بورډ کې پیسټ او کافی کېږي دې سي نن سره فاونډ دی فاونډ کې زموږ سره څه څه کېږي دې کې زموږ سره د ټیکس ټایل هم بدلېږي د ټیکس چې دی دا لیکل چې دی د دې زموږ سره سایز هم غټېږي دې چې دی زموږ سره ټیکس او دا زموږ سره موټا کېږي دې د لاندې کله راښکلی کېږي انډرلاین شو ته ویلی شي دې کې زموږ سره د ټیکس چې دی کلر هم بدلېږي دې کې مونږ هایلایټ هم کولی شو ورته تاسو ته د دې رینج اخلم ړمبې تاسو ته زه د فاونډ سټایل بدلوم ورته دې کې دا مختلف سټایل دی لاندې هم دی دا ټول سټایل نه دی بیا زموږ سره سایز دی دا زموږ سره سایز دی سایز داسې هم غټېږي په دې کې تاسو کوم سایز خوښي هغه او هم په دې باندې یعنی ګرو فاونډ ګرو فاونډ باندې چې مونږ کلیک کړو دا غټېږي یعنی د باندې ټیکس غټېږي شیننګ فاونډ باندې چې مونږ کلیک کړو نو هغه وړکېږي یعنی ټیکس زموږ سره وړکې شو دې باندې غټېږي ټیکس به دې باندې وړکېږي نن سره بیا دې دا زموږ سره بولډ بولډ کنټرول بي سره هم بولډ کېږي یعنی دا زموږ سره ټیکس چې زموږ سره بولډ کېږي ټیل زموږ سره چې زموږ سره ټیکس چې لیک پترس راولي لیک مزیدار راځي که نه چې ټیل کې مونږ کلیک کړو زموږ سره بیا دې انډرلاین انډرلاین باندې چې مونږ کلیک کړو دا ټیکس لاندې یو کله راخ کلیکېږي دې ته انډرلاین ویل شي تا ډبل غواړی سنګل غواړی څنګه ستاسو ټیکس د انډرلاین خافیه هغه شان لګولی شي نن سره بیا دې زموږ سره دا ای بی سی دې په میز باندې کله راخ کلی شوی دی دې مطلب دا دی یو چې ستا نه غلط چې ته چې دا د ختمو ما نو زه به په دې باندې کلیک کوم نو دا شو په میز کې کله راخ کلی شو دې مطلب چې دا غلط شو اون سره بیا راځي دا زون سره ټیکس افیکټ راځي استاد سره ټیکس لا څنګه افیکټ ورکول غواړي
سره ټیک افیکټ بدلېږي، نن سره بیا راځي هایلایټ. موږ یو دغه هایلایټ کو، اوس دا هایلایټ کوم، و دا دغه دا هایلایټ کوم، یا نن سره هایلایټ کیږي. نو سر دا چې دی فونټ کلر چې سره د فونټ سره کلر چینج کی، دا کلر چینج کی تاسو څنګه کلر غواړي اې دا سره کلر چینج کی. سر چینج کیز اس کی بدل کی چینج کیز مطلب دا دے چی دا سینٹینس کیز مطلب دا چی نمبر ٹکی بغٹ وی اور نور با اڑکی وی. اس لوار کیز مطلب دا چی دا با ٹول اڑکی وی، ٹول ٹکی با اڑکی لکی لکی گی. اپر کیس مطلب دار ہے چھ ٹول ٹکی و غٹو کی لکھ لکھے گی. ہم سر بیارا زی پیراگراف، پیراگراف کے نو سر ڈمبی چھے بولیٹس سے ازیاد تا نو سر پرچو کی استعمالی گی. سنگا قسم بولیٹس تا سوار انٹر کلک کے نلانے با اٹومیٹرکلی بولیٹس انو سا نمبرنگ دے پا نمبر کے ہم زن سر شترے رومن انسو کن دے اے بی سی کن ہم دے ملٹیپل لیول دے دا دن سر سنگا لیول کی تا سو غاڑے کنا سنگا بری دا سا غیر یادے کے چلی کلی چی ون ون پینٹ ون ون پینٹ ون ون دا دن سر دا ٹیکس چلی لائن فول لائن غواړی یا ادا لائن غواړی یا دې کې دا سره شیډو پیدا کړي، لکه ټیکس کې څومره لیکل شوي هغې شیډو پیدا کړي. هم سره چې دی دا هم سره بیا چې دی بارډر دی، دا هم سره بارډر پیدا کړي. ان سر لین اینڈ چینج پراگراف اسپیس ان دا دوں سر دا ٹیکس فمیس کے ٹیکس دو دو کلو فمیس کن اسپیس یا دوں سر ختمی ہوں گا اگر ٹیگی ہوں انہی دا دوں سر اسپیس ان دے بدے کے دا دوں سر کم شو دا دوں سر انکریز اور ڈسکریز دی ان شاء الله. نن دا دوره کلاس بس دي، دا دی هوسټل او چینج سټایل دا زم سره په مسور کې زیات نه استعمال کیږي. زم سره استعمالي پیراگراف فاوند او کلیپ بورډ زم سره استعمالي کی. ان شاء الله بل ویډیو کې به موږ انسرټ کې خبرې کوو. ان شاء الله خدا حافظ.